د سلام په وړاندې کولو سره د نن شپې خبري ساعت ته خراغلاست. په سر کې د مهمو خبرونو لنډیز. پر طالبانو سخت نیوکه. اجرائیه رئیس وایي په کندوز ولایت کې طالبانو له ملکي خلکو د ډال په توګه کار اخیستی دی. سران طالب ها در اونجا بودن و متاسفانه سپر انسانی جور کردن از مردم ملکی. این یک روز دشوار برای ما در افغانستان بود، زیرا دو سرباز ما در یک عملیات با همکاران افغانمان در کندوز کشته شدند. د متمرکز نظام پر بدلون ټینګار. د جمعیت اسلامی از مشر ټینګار کوي په هیواد کې متمرکز نظام له بندون سره مخ شوی. در این اواخر شاهد بحث های جدی میان رهبران حکومت وحدت ملی هستیم که نباید در شرایط حساس کنونی کار به اینجا می رسید. ترهګرو ته د ولسمشر خبرداری. ولسمشر غنی وایي له ترهګرو به په غور ولایت کې د ملکیانو د وژل کېدو غچ واخلي. دولت تصادار است ام اراده انتقام د یو خبریال وژل کېدل. په هلمند ولایت کې یو سیمه ییز خبریال نعمت الله زهیر ووژل شو. او په امریکا کې سخت کمپاینونه تر دې دمه دواړه کاندیدان په نظر پوښتنو کې په مساوي حالت کې دي. پوره خبرونه از سید یمالی میوم. په کندز ولایت کې طالبانو له ملکي خلکو د ډال په توګه کار اخیستی دی. د حکومت اجرائیه رئیس د دې مطلب په څرګندولو سره له امنیتي ځواکونو غواړي چې په خپلو عملیاتو کې د ملکیانو له مرګ ژوبلې مخنیوی وکړي. اخوا د امریکا متحدو ایالتونو دفاع وزیر د دې پېښې په اړه د خواشینی په څرګندولو سره وایي واشنګټن په افغانستان کې د خپل ماموریت د پوره کېدو لپاره جدي اراده لري. دا کندوز د جګړې غمجنو اړخونو ډیر دردونه رامنځته کړي دي. دا کندوز ولایت د بوس کنداری په سیمه کې د طالبانو د ځانګړو افغان ځواکونو ترمنځ په نښته کې کابو دیرش ملکي وګړي چې ښځې او ماشومان هم پکې شامل دي وژل شوي دي. دا ګډه بام باندې چې مسایل په بمبار باندې دا ګډه په خوب کې چې ځان د خاورې ایستري دا به پاتل دي. زخمیایش 25 نفر برای ما گفتن او شهیدایشه که ما اینجا دیدیم بسیار اطفال خرد و ریزه ده ما بینش بود جمعا 30 نفر. اخو د پاوز د ځانګړو ځواکونو یو سرچینه وایي دغو ځواکونو حق محل د ځمکې او حواله لاري په دې سیمه برید وکړ چې طالبانو له دوه قمندانانو سره د ملکیانو په کورونو کې سنګر نیولی وو او له هغه ځایه یې په امنیتي ځواکونو ډزې کولې. د دغې سرچینې په وینا د طالبانو په ډزو کې د پاوز لس تنه ځانګړي ځواکونه او یو شمیر امریکایي ځواکونه ووژل شول. از چهار طرف حملات را انجام دادم که با این حملات باید قطعات امنیتی هم از خود عکس العمل نشان میدادند و در این عکس العمل متاسفانه تلفات ملکی وجود دارد. دا حکومت اجرایی رئیس د ملکیانو پر کورونو له طالبانو سنگر نیول شرموونکی عمل بولی. سران طالب ها در اوجه بودند و متاسفانه سپر انسانی جور کردن از مردم ملکی و مردم ملکی اطفال بیگناه به شهادت رسیدند که به خانواده هایشان تسلیت میگم و انشالله هیئتی که تعیین شده حقایق قضیه را برملا بسازه. با دغو عملیاتو که طالبانو ته هم درانه تلفات اوختی دی. دا کندوز ولایت امنیه قماندان تاییدوی چې د طالبانو دوه قماندانان له 15 تنو سره وژل شوي دي. ولسمشری ماڼۍ د یوې خبرپاڼې په خپرولو سره تایید کړي چې په دې جګړه کې طالبانو له ملکیانو د سپر په توګه کار اخیستی دی. گروه طالبان متاسفانه ماهیتش رویکرد جنگیش همیست که وقتی در محاصره قرار میگیره مردمان ملکی را برای خود سپر انسانی قرار میده، به زور وارد خانه های مردم میشه. اخوا پنتاگون په دې اړه داسې وایي. دا په افغانستان کې موږ لپاره ستونزمنه ورځ وه، ځکه زموږ دوه سرتیري له افغان همکارانو سره په ګډو عملیاتو کې وژل شوي وو او څلور نور امریکایي سرتیري ټپي شوي وو. افغانانو ته هم تلفات اوښتي وو. موږ په پیاوړې ارادې په افغانستان کې د قربانیانو سرښندنې ستایو.
له دې سره هم مهاله د پریکړنده ماموریت مشرتابه ژمنه کوي چې د ملکیانو د تلفاتو د تورونو په اړه به له افغان همکارانو سره یو ځای کار وکړي. د جمعیت اسلامی مشر ټینګار کوي په هیواد کې متمرکز نظام له بندون سره مخ شوی دی. صلاح الدین ربانی د سید مصطفی کاظمی او د غد همکارانو د وژل کېدو د نهم اتلین په یاد غونډه کې د دې مطلب په څرګندولو سره وایي د واک نه ویش په حکومت کې اختلافونه رامنځته کړي. اخوا د حکومت اجرایي رئیس هم په دې غونډه کې د حکومت دوام د ملي والی حکومت د سیاسي اوکرلیک له پوره عملي کېدو سره تړلی بولي. دلته د ولسی جرګې د ملي اقتصاد د پخوانی رئیس سید مصطفی کاظمی او د هغه د یاران د مړینې په یاد غونډه کې راغونډ شوې دي. خو دا مراسم د دې پلمه شوه څو سیاستوال د هیواد د اوسني اوضاع په اړه دریځ غوره کړي. در این اواخر شاهد بحث های جدی میان رهبران حکومت وحدت ملی هستیم که نباید در شرایط حساس کنونی کار به اینجا می رسید. این بحث ها نشان دهنده این است که تجربه نظام متمرکز به بنبست رسیده. ما تطبیق موافقت نامه را میخواییم و تطبیق کاملش و او را انشاءالله به خیر مردم افغانستان میدهیم. پا دی مراسمو که دا ولسمشر لمره مرستیال جنرال عبدالرشید دوستم دا سیاسی نظام پا تغییر ټینګار کوي. راه اندازی انتخابات دی پارلمانی و شوراهای ولسواری در کشور ما را به تشکیل لوی جرگه تعدیل قانون اساسی نزدیکتر می سازد تا نظام متعادل در افغانستان جای نظام کنونی را بگیرد. د دغو مراسمو ګډونوال د ملي والی حکومت د مشرانو د اختلافونو د خطرناکو پایلو په اړه خبرداری ورکوي. اختلافات داخلی رهبران حکومت وحدت ملی بعد علنی شدن و رسانه‌ای شدنش هم باعث تضعیف رهبری حکومت میشه و هم باعث تشویش مردم میشه و هم باعث شکنندگی اوضاع و در نتیجه ضعف در مذاکرات صلح. اگر جلو دی مسائل نمیگیریم و این مشارکت و وحدت ملی از پایان به صلح شروع میشه، خاطرتان جمع باشه. او رستاخیز ملی خواد بود، او قیام ملی خواد بود، اینا را فرصت ندید. پا دی لڑک سید مصطفی کاظمی یو حقا اتسیره بلل کیجی چه دا افغانستان دی اقتصادی زن بساینی لپاره کار کوا. دید سید کاظمی ای بود که نسل آینده ما نباید وارث کشور ضعیف و قرضدار باشه، ولی ما ای را اضافه میکنیم به فرمایشات گرانبهای استاد بزرگوار که نسل فعلی ما متحیر و حیران است. دا ولسی جرګې د ملي اقتصاد د کمیسون شپږ تنه غړي له اویا نورو کسانو سره نه کاله وړاندې په بغلان ولایت کې په یو چاودنه کې ووژل شول. په هلمند ولایت کې یو سیمه ایز خبریال ووژل شو. د آریانا نیوز د خبریال نعمت الله زهیر موټر په لښکرګاه ښار کې د پوځي عملیاتو پر مهال پر یو ماین ور برابر شو او د نوموړي چلوونکی ټپي شوی دی. نعمت الله زهیر له اتو کالو راهیسې له یادې رسنۍ سره کار کوو. دا په هلمند کې د آرینا تلویزیون د خبریال نعمت الله زهیر خبرې دي چې له مړینې څو دي کې مخکې ثبت شوي دي. هغه له یو شمېر نورو خبریالانو سره د جمعې په سهار د لشکرګاه ښار په دویمه امنیتي حوزه کې د سرګو در سیمې ته چې امنیتي ځواکونو په دې وروستیو کې نیولې وه تللی و. خو کله چې غوښتل خپل موټر د واټ تر غاړې پارک کړي، مین پرې چاودنه وکړه. سهار بشپړ د مینو څه نه وه پاکه، خو سړک پاک و. موږ اصلا موټر یوه پناه ته دروئ پیش روابسه. د نعمت الله زهیر کورنۍ وایي هغه له ماشومتوبه له خبریالۍ سره مینه درلوده. خپل مسلک ته ډېر وفادار و الحمدلله، او ډېر اخلاص یې د ورسره درلود. په صداقت او په مینه یې د خپل وظیفه اجرا کوله. د دغه خبریال مړینه د ډېرو کسانو لخوا وغندل سوه. حکومت څخه غوښتنه داده چې د هلمند د ژورنالیستانو لخوا درخواست وکړي. هلمند ژورنالیستان په بد وضعیت کې دي، دوی چې کله په ساحه کې رپورټ جوړوي د تهدیدونو سره مخامخ دي. به خانوادهشان تسلیت میگم در مورد خبرنگارا و اهل رسانه و مسئولیتشان توجه نیروهای امنیتی را خواستار هستیم.
نعمت الله ظهیر و دیرش کلن و له هغه یو لور او درې زامن پات دي. هم دا سره سره په سټوډیو کې د افغان ځوانانو د ټولنې مشر شمشاد خان سلیمان خیل صاحب دی چې په دې اړه ورسره خبرې اترې لرو. تاسو ته ښه راغلاست وایم. مننه ژوندی اوسئ. په سر کې که د نعمت الله ظهیر د وژل کېدو په اړه خپل نظر وایي، کله چې عملیات ترسره کېږي پوځي عملیات د پوځي عملیاتو د پوښښ لپاره خبریالان وړل کېږي، څومره باید امنیتي ځواکونه د خبریالانو خوندیتوب ته پاملرنه وکړي؟ مثلا هلته ویل کېږي چې ماینونه پاک شوي نه وو، چې ماینونه هلته پاک شوي نه وو نو ولې اجازه ورکول کېږي بیا خبریالانو ته چې هغو سیمو ته ولاړ شي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. لکه څنګه چې مو په رپورټ کې ولیدله چې دوی هلته په خپل خبرو کې وویل چې ساحه د ماینو څخه پاکه سوې ولې بیا هم یعنې د مین چاودنه رامینځته سوله، د دې څخه دا معلومیږي. دا ویډیو ځکه ما مخکې هم ولیدله، دوی خپره کړې وه. د دې ویډیو څخه معلومیږي چې امنیتي ځواکونه د دوی سره هېڅ ستون نه لري، یعنې تر ډېره ساحه پورې دوی په خپل شخصي مشرانو کې د جنګ لومړۍ کرښې ته چې دوی ځي دوی روان دي. امنیتي ځواکونه چې موجودیت هلته نسته، د هغه څخه وروسته بیا امنیتي ځواکونه موټر راځي دوی وړي د جنګ ساحې ته. د امنیتي ځواکونو یعنې د خبریالانو ژوند په هلمند کې ډېر د تهدید سره اوس مخامخ دی، ځکه چې دا لومړی ځل نه دی چې یو خبریال وژل کېږي په داسې توګه. څه فکر کوي دغه ماین په قصدي ډول دغه خبریال ته ایښودل شوی و که په غیر قصدي ډول او په غیر عمدي ډول دا پیښه شوې ده؟ دا غیر قصدي ډول دی، دا ځکه چې د جنګ لومړۍ کرښه وه. ولې په دې کې زه ګرام یا ګرام حکومت بولم امنیتي ځواکونه، ځکه چې خبریالانو ته یې د دې ډاډ جوړ کړی و چې دوی هلته ولاړ سي او ساحه بالکل د ماینو څخه پاکه سوې ده. هلته امنیتي یعنې امنیتي پوښښ هغه ساحه د امنیتي پوښښ لاندې ده، هلته راپور جوړ کړي. ولې چې کله دوی ځي موټر یو ګوښې ته دري او هلته د مین چاودنه رامینځته کېږي او په پایله کې اوس باید له دغو چارواکو څخه پوښتنه وشي او کنه دا خو یو خبریال و چې خبرې نشر شو، کېدای شي چې په ځینو نورو برخو کې سرتیري هم داسې ووژل شي، مثلا په یو ساحه کې چې ماینونه وي باید مخکې له دې نه چې هلته امنیتي ځواکونه ځي د ماین پاکونې ټیم باید هلته لاړ شي، سیمه باید پاکه کړي، څه باید وشي؟ د حکومت څخه باید پوښتنه وسي، ځکه چې دا په بار بار داسې پیښې تکرار شوي که هغه د خبریال وي که هغه د امنیتي ځواکونه وي. یعنې که زه درته وایم چې موږ په هلمند کې د ورځې 100 کسه ملي پولیس یعنې ملي امنیتي ځواکونه هم د لاس ورکړي شهیدان ورکړي مو دي، ټوله ګرام یې د حکومت د لوړ پولو چارواکو په لاس کې دي، ځکه چې کوم وخت چې حمله کېږي په یو پوسته باندې هلته اکمالات نه رسېږي، تازه دمې سرتیري نه رسېږي، یا د دې سبب کېږي چې هغه سرتیري وژل کېږي او یا هم هغه پوسته سکوت کوي، هر سرتیري پوسته پرېږدي او تښتي. اوس د دغه خبریال له کورنۍ سره باید څه ډول مرستې وشي، هم د حکومت لخوا او هم د هغه رسنۍ لخوا چې پکې کار کوو؟ زما دوی ته دا پیغام دی په لومړي ځل کې د حکومت د خوا څخه چې ده ته باید د ده کورنۍ سره هغه اړینې مرستې وسي چې هغې ورته یعنې ضرورت ورته لري او د خپل د کورنۍ دپاره چې یو ګوله ډوډۍ ورته پیدا کړي زیار کښې کوشش کوي او د جنګ لومړۍ کرښې ته کلیالتي راپور جوړوي. او په دوهم قدم کې دا چې د هغه رسنۍ څخه چې د ده ته کم معاش ورکوي او هغه معاش باید اوس هم د ده کورنۍ ته حواله کړي، چې ځکه چې دی د دې رسنۍ دپاره او د دې وطن د خاورې دپاره خپل ځان قربان کوي. تاسو په هلمند ولایت کې په تیرو وختونو کې هم داسې راپورونه وو چې هلته ډېر ماینونه ښخ شوي دي، ډېرو ملکیانو ته هم مرګ ژوبله وخت ده. د دغو ماینونو د پاکېدو لپاره او د دغو ماینونو د مخنیوي لپاره باید څه ډول ګامونه پورته شي؟ ځکه په هلمند کې یو داسې پروسه رامینځته سوه چې هلته د ماین پاکۍ په نامه یو موسسه وه چې ډېر ځوانان یې وروزل، ولې کومه نتیجه یې ورنه کړله. زما د دولت څخه یو ځل بیا دا غوښتنه ده چې دوی هغه پروسه بیرته د سره فیل کړي، ځوانان وروزي تر څو هغه ماینونه چې اوس په جګړه کې یعنې اوسنۍ جګړه کې د تېرې یوه میاشت کې ښخ شوي دي د دوهم ځل دپاره یو عملیات ترسره کړي چې هغه ماینونه وباسي. ځکه چې یوازې دا پیښه نه چې نن د دې ماین له امله یو ژورنالیست شهیدیږي، بلکې موږ د دې شهیدان هم یو چې زموږ په هلمند کې یعنې د یوه ماین له امله د یوې
کورنۍ ولس قسم خپل ژوند د لاس ور کړی دی باید حکومت دې ټوک ته ډیر توجه وکړي مننه سلیمان خیل صاحب ارکل راشي مننه شوند د خبرونو د عوام ولس مشر غنی وایل ترهګرو باید ملکیانو د وجل کې دو غچ واخلي ولس مشر چې د واد لومړی میرمن سره د غور ولایت تللی وایي حکومت د غور ولایت نه ده هیر کړی او دغه ولایت ته ډیر پراختیایي پروګرامونه لري په غور ولایت کې د داعش لخوا له دیر شو د ډیرو ملکیانو له وژل کېدو وروسته ولس مشر غني د قربانیانو د کورنیو لیدو لپاره فیروزکو ښار ته سفر وکړ او د قربانیانو له کورنۍ سره یې وکتل هغه زیاته کړه چې له هغو ترهګرو چې دا جنایت یې ترسره کړی غچ به واخلي ولس مشر د غور ولایت اوسیدونکو ته ژمنه ورکړه چې د گردن دیوار واټ به جوړ کړي او تر راتلونکو شپږو میاشتو به په دغه ولایت کې څو پراختیایي پروژې هم عملي شي دا قسمت بد ولی سلب او بد تلاشی بې حد دارن سر کوزلی شي اخبارها کار کردن یک تقسیمات منظم و دادن خو ولس مشر غنی ټینګار کوي چې په دغه ولایت کې د قومي او ډله ایزو اختلافونو په شتون کې د سترو پراختیایي پروژو عملي کېدل ناممکن باید د دغو پروژو له پیله مخکې شته اختلافونه واشي مصرف کدن مشکوی کو مشکل است نه خود نصاب از اینکه هر کم باید شورای محترم بگیریم مرد بحث اساسی رو در هفته آینده شروع میکنم که چطور سه سال آینده یک بارگی باید تعهد واضح جمع په دې سفر کې د ولسمشر میرمن هم د غور ولایت له ځینو ښځو سره وکتل د ولسمشر میرمن په دې ولایت کې د ښځو په وړاندې د تاوتریخوالي په ضد په جدي مبارزه ټینګار وکړ د خبرونو دوام په کابل ښار کې یو شمېر میرمنې د ښځو لپاره د ځانګړي هوټل ټول کارونه پر غاړه لري دوی زیاتوي چې له دې کار سره د هغوی ټولې اقتصادي ستونزې هوارېږي دا ښځې له پانګوالو غواړي چې ښځو ته کاري فرصتونه برابر کړي ښایي دا لومړۍ میرمن وي چې په پلازمینه کې د یوه رستورانت چارې په مخ بیایي دا رستورانت دوه میاشتې وړاندې د یوې ښځې لخوا د ښځو د ځان بساینې په موخه جوړ سوی دی هیڅ یوې دغو ښځو د هوټل د چارو په برخه کې مسلکي زده کړې نه دي کړې خو بیا هم د هغوی چارې په ښه توګه په مخ ځي کس که یک جای کار کنه باید امو کار به خوش خودش باشه و یا بسیار راضی هستن همینجا که کار میکنن هیچ مشکل ندارن بار اولشون که در منتر یک جای کار میکنن و بسیار خوش هستن که یک جای همه قسم بر زنا جور شده و یک زن میتونه که بیای آزاد کار کنه د ډیرو دوغو ښځو دا لومړی ځل دی چې له کوره بهر کار کوي او له خپلو کورنیو سره اقتصادي مرسته کوي دا میرمنې هیلې څرګندوي چې دلته په کار کولو سره خپلو زده کړو ته هم دوام ورکړي آرزو دارم کار کنم درس بخونم بعد برای خود خو مهندس یا یک کار برای خود بدم دا خزینه غواړي د کمرې په وړاندې خبرې وکړي خو هر یوه دا خزه سترې هیلې لري او غواړي چې یوه ورځ په خپله د رستورانت مالک وي خانما بتانن پیشرفت کنن همیشه از پیشرفتا داشته باشن چون در رئیسه میتونه خانم موفق باشه کار کنه بر ما بسیار جای خوب است د یوې میرمنې لخوا د دغه رستورانت لا پرانیستو له یوه کاله ډیره موده نه تیریږي او کابو 15 ښځې په دې رستورانت کې کار کوي ما زنها اولین قدم برای رسیدن به استقلال فکری و استقلال کاری استقلال اجتماعی برای ما داشتن استقلال مالی است تا به استقلال مالی دست پیدا نکنیم هیچ کار دیگه در واقع در زندگی ما نمیتونیم انجام بدیم دا میرمن هر ورځ د مشتریانو فرمایشونه ترلاسه کوي او لا جوړولو وروسته یې استوي دوه میاشتې که اینجا کار میکنم دیگه بخاطر که خانواده مم کمک کنم و بر خود مم کم خوب است په تیرو کلونو کې په پلازمینه کې ډیر رستورانونه جوړ شول چې ټول هغه رستورانونه د نارینه و لخوا اداره کېدل خو دا لومړی ځل دی چې د یوه رستورانت ټول کارکوونکي ښځې دي شربت ګله به ډیر ژر هیواد ته راشي د پاکستان یوې محکمې شربت ګله د پاکستان د جعلي پیژندپاڼې د جوړولو په تور پر 15 ورځني بند او له دې واده پورې ایستلو محکومه کړې خو نوموړی دا تورونه ردوي له دې تصویر سره په نړۍ کې مشهوره شوه افغان نجلۍ رنګین سترګې نجلۍ د جګړې ځپلي افغانستان بیلګه ده نړیوال افغان نجونې تر ډیره له دې تصویره پیژني خو شربت ګله یو داسې میرمن ده چې بدې ورځې تیرې کړې دي
او د کډوالۍ درون باری هم زغملی دی. شربت ګله څه موده وړاندې د پاکستان جالی تذکرې د جوړولو په تور په پیښور کې ونیول شوه او اوس مهال په 15 ورځې زندان محکومه شوې ده چې تر اوسه یې 9 ورځې په زندان کې تیرې کړې دي. هغه اړه ده چې شپږ راتلونکې ورځې هم په زندان کې تیرې کړي او 110,000 پاکستانۍ پیسې هم جریمه ورکړي. شربت ګله د زیړي له ناروغۍ رنځېږي. دا څلورو زامنو مور او د هغې یوازینۍ ډوډۍ راوړونکې ده. هغې یعنی شربت ګلې د پاکستان له قانونه سرغړونه کړې ده. د هغې په وړاندې هیڅ ظالمانه اقدام نه دی شوی. شربت بیبی به ان شاء الله د دوشنبه په ورځ د بند آزاد شي، افغانستان ته بستن شي او هلته د افغانستان د خلکو او حکومت لخوا نه به په ډیرو شاندارو مراسمو استقبال شي. په پاکستان کې د افغانستان سفیر عمر زاخیلوال د خپل فیسبوک په پاڼه لیکلی دی چې شربت ګله خوشی شوه او تر راتلونکو دوه ورځو به کابل ته ورسیږي. پر ټاکنو څارونکو بنسټونه د غوراوي په کمیټه کې د سیاسي کسانو او زورواکو له نفوذ اندېښنه لري. دوی زیاتوي چې د غوراوي کمیټه هغوی ته کافي معلومات نه ورکوي او د ټاکنیزو کمیسیونونو د کاندیدانو نوملړ هم نه دی روښانه شوی. دا غوراوي کمیټه له ډیرو جنجالونو وروسته جوړه شوه او خپل کار یې پیل کړ. ټاکل شوی په راتلونکې اونۍ کې د ټاکنیزو کمیسیونونو د کاندیدانو وروستۍ نوملړ ولسمشر ته واستول شي. خو د ټاکنیز نظام په اصلاح څارونکي بنسټونه په دې بهیر بې باوره دي او د غوراوي د کمیټې کار شفاف نه بولي. کمیټه در اداري امور کار میکنه و معلومات به صورت کامل و درستش با نهادهای ناظر شریک ساخته نمیشه. مبادا اعمال نفوذ صورت بگیره و مداخله در کار از اینا از طرف حکومت صورت بگیره و افراد شامل لست شوه که او مربوط باشن به دو جناحی که تشکیل دهنده حکومت هستند یا مربوط باشن به افراد زورمند. با همدی حال که د ولسی جرګې یو شمیر غړي د غوراوي په کمیټه کې د زورواکو د نفوذ په اړه خبره کوي. مشکل انتخابات بود که همین رقم یک حکومت آمد شفاف نبود. الان هم شما اگر به این رقم شاهدش باشیم که شفاف کار نشوه و دستاده و داخل باشه، در آینده هم همچون یک انتخابات شاهدش می باشیم. خو دا غوراوي کمیټه دا ادعا ردوي. در معیار طبیعتا مسئله تحصیل است. مدارک تحصیلی اعتبار نهادهایی که از وها فارغ شدن، تجربه در کدام سطوح بوده، تا چی بحث در مسائل انتخابات بوده، سکیل ها و مهارت های اضافگی شان که بیشتر کمک میکنه و مرتبط میباشه با بحث مدیریت انتخابات. دا ټاکنیز کمیسیونونو دا غوراوي کمیټه دا ټاکنیز نظام د اصلاح په اړه د ولسمشر د دریم فرمان په بنسټ جوړه شوه چې په ورستي پړاو کې به 240 تنه چې یو ویشت تنه د ټاکنیز کمیسیون او 15 تنه نور د شکایتونو د اوریدو ټاکنیز کمیسیون ته د کاندیدانو په توګه وړاندیز کړي. له لمر ټلویزیون څخه خبرونه همدومره او پاتې خبرونو ته دوام ورکوو له تلو نیوز څخه. د ملي اردو په لیکو کې یو شمیر ښځینه پوځیانې وایي په ټولنه کې له ډیرو ستونزو او اختلافونو سره مخ دي. دوی له کورنۍ غواړي چې خپلو نجونو ته اجازه ورکړي چې د هیواد له امنیتي ځواکونو سره کار وکړي. د دغو میرمنو لپاره د پوځي جامو په تن کول اسانه کار نه و. په داسې ټولنه کې د ښځو افسره کېدل چې تر اوسه ښوونځي ته د نجونو د تلو سره مخالفت لري ستونزمن کار دی. د دوی هر سهار دا شان پیلیږي او زده کوي چې څه ډول د نارینه پوځیانو په شان ځانونه ستونزمنو ورځو ته چمتو کړي. چی دختر باشه چی بچه باشه فایر کردن باید بلد باشه. یک موقع میشه که در خانه هستی، یک دوست پیش میشه، باید از جان خود و جان فامیل خود حداقل دفاع کرده بتانی. هغه له 1930 نورو کسانو سره له دې روزنیز مرکزه فارغه شوه او له دې وروسته د هیواد د امنیت په ټینګښت کې ونډه واخلي. افغانستان د ښځو لپاره تر ټولو بد هیواد دی. دا ښځې په غیر جګړیزه برخه کې لکه مخابره، اکمالات، د بشري منابعو په برخه کې به کار کوي. آنچه را که برای پرسنل طبقه ذکور در تعلیم داده میشه، تربیه میشه، برای طبقه اوناس هم این درس هست، این تعلیم و تکتیک و مانع و تصفیه و تلاشی و کلش ما اجرا میکنیم. سپورت او غیر مسلم مبارزه هم د دوی د هر ورځې
فعالیت دی. امریکا متحده ایالاتونو په روان کال کې د ښځو د وړتیاو د لوړېدو په برخه کې 3 میلیونه ډالره لګولي دي. از زمانی که به اردو آمدیم با مشکلات زیاد دست پنجه نرم میکنیم. اولی که جامعه که زندگی میکنیم جامعه سنتی است، خب مردم یک کمی که زنا در بیرون وظیفه اجرا کنند کمی بدبین میباشند. اوس مهال له 900 کمی میرمنې د هیواد په پوځ کې په دندو بوختې دي، خو ټاکل شوی هدف 15,000 میرمنې دي. په تیر کال کې د آسیا د بنسټ یو نظر پوښتنې څرګنده کړې وه چې تر اوسه هم د افغانستان 80% وګړي په امنیتي ادارو کې د ښځو له کار کولو سره مخالفت لري. په کابل کې د سولې لپاره د بایسکل ځغلولو سیالۍ ترسره شوې. د دغو سیالیو ګډونوال وایي دوی غواړي نړیوالو ته وښیي چې افغانان له جګړو په تنګ شوي او سوله غواړي. دوی زیاتوي چې د هېواد دښمنان خپلو موخو ته نه رسیږي. د کابل په دې څنډه کې د بایسکل ځغلونې یو شمېر مینهوال د نندارې په ترسره کولو سره د خلکو پام ځان ته راړوي. هغوی وایي چې غواړي خلکو ته د سولې پیغام ورسوي او د خلکو په شونډو خندا وګوري. ارزش های خیابانی رو در یک کشور عزیز خود مروج بسازیم و بتونیم در سطح دیگر کشور رو هم که دیگر کشور رو مقایسه کنیم خودم. بایسکل رانی را در کابل و در افغانستان یک چیز عادی بسازیم، مثل که حال یک تابو است و زنان هم میتونن بایسکل رانی کنن. دا بایسکل ځغلون کې زیاتوي چې د افغانستان خلک د جګړو او ناامنیو له لاسه ستړي شوي دي او اوس د دې وخت دی چې سوله باید ټینګه شي. وضعیت افغانستان امروز میبینیم همه ما چنقدر خراب است و چنقدر در حالت دشوار قرار داره، ولی هیچ وقت هیچ کسی نمیتونه مانع پیشرفت ما شوه. افغانستان دیگه سیر شده از جنگ و باید بس کنه. بهتر است دنبال ورزش و هنرهای جدید باشیم و از صلاح دست بکشیم. د دې نندارې ګډونوال له ترهګرو غواړي چې له جګړو لاس واخلي او د سولې بهیر سره یوځای شي. د بدخشان والی ډاډ ورکوي ډیر ژر به د ترهګرو لشتونه د وردوج او یمګان ولسوالیو د پاکېدو لپاره پوځي عملیات پیل شي. نوموړی زیاتوي 2018 میلادي کال په بدخشان کې د ترهګرو لپاره تر ټولو بد کال و او په تیرو 2 میاشتو کې د هغوی 11 بریدونه له ماتې سره مخ شوي دي. د بدخشان ولایت چارواکي وایي 2015 میلادي کال د امنیتي ځواکونو لپاره په بدخشان ولایت کې تر ټولو بد کال و، ځکه په دغه کال کې ترهګرو د وردوج او یمګان ولسوالیو ولکه ترلاسه کړه او د بدخشان په 8 نورو ولسوالیو کې فعالیت پراخ کړ. خو د بدخشان والی روان کال د ترهګرو په زیان او د امنیتي ځواکونو په ګټه بولي. د هغه په وینا د روان کال له پیله تر اوسه د ترهګرو 350 بریدونه د بدخشان په 2 ولسوالیو شوي دي، خو دا بریدونه ناکام و. برنامه و پلان ما هیست که دو ولسوالی که در تصرف دشمن است باید اونا را دوباره پس گیری کنیم و دو ولسوالی که مثل جرم و راغ است، مناطقی از این ولسوالی ها در دست دشمن است، اینا را از وزیر دشمن پاکسازی بکنیم. با همدی حال که در کورنی چار وزارت داد ورکوی چه بدخشان بر ترهگرو لشتون پاک کری. از اون شمال شرق ما در پلانهای خزانی شفق بنیانیده شده و در کل اهداف و اراده امیست که خدا بخواه هم بدخشان و هم قندوز و سایر ولایت افغانستان عملیات ها با دستاورد صورت بگیره، عملیات ها اجرا شوه. لدی سره سره د هیواد پوځان ډاډ ورکوي چې بدخشان بره ترهګرو په ګورستان بدل کړي. ما برابر به جان ما با مردم شریف افغانستان تعهد دادیم که ما جان ما را میتیم، آرامش مردم ما را به دست میاریم. ما نیروی کافی از بخش‌های مختلف قوت‌های امنیتی در بدخشان داریم که مطابق به پلانی که از قبل ساخته شده اونجا جا بجا میشن. انشاءالله مشکلاتی که در سال‌های گذشته بود و دیگه پیش نخواهد آمد. کارپوهان، پوجان او د مدني ټولنې فعالان په دې باور دي که چیرې حکومت د اوړي له رارسېدو مخکې د ترهګرو د ځپلو لپاره عملیات ونه کړي، د اوړي په رارسېدو سره به له ترهګرو سره جګړه ستونزمنه شي. په کاپیسا ولایت کې د خبریالانو او پولیسو د همغږي غونډه جوړه شوه. د کاپیسا د ژورنالستانو اتحادیه او د پولیسو چارواکو وایي دغه کار خلکو ته د کره معلوماتو د وړاندې کېدو او د خبریالانو خوندیتوب ته ډېر مهم دی.
په ځینو ولایتونو کې د خبریالانو او امنیتي بنسټونو ترمنځ د همغږۍ نشتوالی د دې لامل سوی تر څو رسنۍ ونسي کولی خلکو ته کره او دقیق اطلاعات ورکړي. که څه هم چې دا ستونزه په کاپیسا ولایت کې هم لیدل سوې ده، خو اوس مهال د یاد ولایت امنیه قمندان د خبریالانو له اتحادیې سره په همغږۍ کې غونډه جوړه کړې ده. د کاپیسا ولایت امنیه قمندان ژمنه کوي له خبریالانو سره به ښه همکاري ولري او همداراز پولیس د خبریالانو د امنیت د ساتلو لپاره ژمن دي. خاطرتان جمع باشه که هر مشکلی که در جامعه کاپیسا از لحاظ امنیتی پیدا شد، مد خدمت تک تک شما هستم. اخوا د کاپیسا د خبریالانو ټولنه او یو شمېر خبریالان له هغوی سره د پولیسو همکاري یو جدي اړتیا بولي. خواهش ما از تمام مسئولین دولت کاپیسا همیست که بیاین خودتان الگو بگیرن و ژورنالیست ها را همیشه بپذیرن و به زمینه دسترسی اطلاعات برای ژورنالیست ها فراهم بکنن تا ما بیم یک جامعه سالم داشته باشیم. نهادی را که در مدت 4 سال یافتیم که با رسانه ها همکاری بوده، هر رویداد شده که برای ما هم تصویر آن کده و اطلاع داده، قماندانی امنی کاپیسا بوده در چند وقتی خودتان جناب قماندان صاحب تعیین شدیم. د کاپیسا پولیس د خبریالانو د امنیت ساتلو په اړه ژمنه ورکوي. اوس په کاپیسا ولایت کې خبریالان هیله څرګندوي چې په دغه ولایت کې پولیس د خبریالانو او امنیتي ادارو ترمنځ د همغږۍ ښه بېلګه کیدای سي چې خلکو ته رښتینی معلومات ورسول سي. د میدان وردګو ولایت اوسیدونکي له نامنه او پتنګ شوي دي. اخوا د دې ولایت سیمه ایز چارواکي وایي طالبانو غوښتل دغه ولایت ته سقوط ورکړي خو له ماتې سره مخ شول. دا وردګ ولایت اوسیدونکو په دغه ولایت کې د پراخو ناامنیو خبره کوي او وایي چې دولت یوازې د ولسوالیو پر مرکزونو او امنیتي پوستو واکمن دی. دا وردګو د ولایتي شورا غړي له مرکزي دولت نه غوښتنه کوي چې دې ولایت ته جدي پاملرنه وکړي، ځکه د دې ولایت خراب امنیتي حالت په کابل مخامخ اغیزه پرې باسي. د ولسوالۍ یوازې تمرینونه له دولت سره دي، کنه په لارو کې مشکلات شته، ولسوالی که جنگونه دی، یعنی که مجموعه که در تو به مجموعه که تقریبا تلویح بسر از مکه در مناورده دولت به حساب دی امنیت که رزدی ما به نظر بنده. ولسوالی های نرخ ناامن است، این بالاترین گرافش خیلی بالاست. ولسوالی دای مرداد گرافش خیلی بالاست، در چک امال جنجال داریم، در سید آباد فوق العاده مشکلات در او سرزمین وجود دارد، در جلیز این مسیر رای نمبر دو هست، بار بار ما شما دچار مشکلات بودیم. دا ولایتی شورا غړی حاجی احمد جعفری وای سید آباد، نرخ، جلګه، جلریس او یوش میرنوري سیمه د طالبانو تر سخت ګواخ لاندې دي. د وردګو والی او نور امنیتي مسولین په دې ولایت کې د جګړو زیاتوالی منی، خوای چې دوی ورته پوره چمتووالی لري او پر وسلوالو برلاسی دي. موږ د خلکو د همکاري په اساس باندې سکل دې باندې توانېدلی یو چې دغه د جنګ ګرافیا فشار کم کړو او اراول دینه د خلکو همکاري د دې باعث سره د دې سبب سره ده چې جنگ د موږ نه ټول پیدا نکی. قوتای امنیتی ما همواره آمادگی دارن، همواره ازارات دارن و ما در هر حالتش میتونیم با توانمندی می پلیس اردو امنیتی که در اینجا وظایف دارن وظایف پیش ببریم و برای هیچ کس اجازه را نخواهدانیم. دلته الحمدلله منگر دیر یو خنظم لرو امنیتی ارگانو پخپل مسکر دیر هم غگیش تده یا بل سره دیر جدی همکاری کهو. وردګ ولایت د کابل ښار دروازه بلل کیږي. په دغه ولایت امنیتي ګواښونو پراختیا د کابل لپاره هم جدي ستونزه بلل کیږي. په هلمند ولایت کې د نوي ښوونیز کال له پیلېدو سره جګړې هم پراخې شوې دي. په لښکرګاه ښار کې زده کوونکي وایي دوی له ګواښونو سره سره خپلو زده کړو ته دوام ورکوي. اخوا د هلمند د پوهنې ریاست مني چې د ناامنیو دوام د پوهنې بهیر ته زیان رسولی دی. دلته د ښوونځي له زنګ څخه د ډزو اوازونه لوړ او ویرونکي دي، خو همت لوړ او اراده پخه ده. دغه ښځینه زده کوونکي د خپلو کورنیو له لورې ښوونځي ته د نه تللو د فشار سره بیا هم امنیتي ګواښونو ته غاړه ایښې ده او ښوونځیو ته ځي. اول لومړی د کورنۍ دخوا باور پر نهشته چې ډېری باور نه پر لري، ول ښځې مکتب ته باور نه پر لري، بیا هم په ډېر سخت حالات کې راځي دی او زده کړه کوي. ډېر کسان چې خپل لوڼې نه پرېږدي چې وایي جنګونه دي په اوضاع خرابه ده. د جګړې توده لمبه د لشکرګاه تر دروازو راورسېده. د ژوند پر نورو اړخونو سربیره د پوهنې بهیر هم ژور اغېزمن کړ، خو بیا هم دغه زده کوونکو خپل همت له لاسه نه دی ورکړی او ځانونو ته د زړورو انجونو لقب ورکوي.
زیاد تاثیر منفی سر شاگردا نداره، چون اینا دخترایی که در هلمند هستن واقعا شجاع شدن و شاید هم با این وضعیت عادت کرده باشن، یکی از دلایلش همی باشه که نمیترسن. د هلمند ولایت د پوهنې چارواکي هم منی چې جګړو د هلمند شونیز بهیر سخت اغیزمن کړی دی. د شاګردان ډیر تللی دي چې نور خارج ولایتو ته د یعنی د ولایت څخه خارج تللی دي، هغه کورونه برسوي دي، هغه تعداد زموږ د کم سوی دي، حتما پر دې باندې تاثیر اچوي. د هلمند په روانو جګړو کې تر ډیره د پوهنې بهیر زیانمن سوی دی. په هلمند کې لسګونه ښوونځي تړل سوي دي او د دې تر څنګ سلګونه زده کوونکو د جګړو له ډاره خپل ښار او ښوونځي پرېښې دي، خو هغه زده کوونکي چې ښوونځیو ته راځي دلته له همدغه زنګ د اورېدلو سره سم په خپل ښوونځي کې د ډزو غږونه هم اوري. عبدالله حمیم، تلو نیوز، هلمند. یو آسترالیایي بنسټ د ځینو افغانانو په همکارۍ د غزنی په ناور ولسوالۍ کې څه باندې 15 ښوونځي رغولي دي. یو شمېر کسان چې له دې بنسټ سره کار کوي وایي هڅه کوي په لرو پرتو سیمو کې ماشومانو ته د زده کړو زمینې برابرې کړي. ناور په غزنی ولایت کې یوه لرې پرته ولسوالۍ ده. دا ولسوالۍ د ډېرو نورو ولسوالیو په څیر له ښه ښوونیز نظام څخه محرومه ده، خو یو شمېر افغانان د یوه آسترالیایي بنسټ په مرسته توانېدلی دي په ناور کې زده کوونکو ته 4 ښوونځي چې ښه امکانات لري جوړ کړي او 10 نور ښوونځي بیا رغولي دي. هدف ما در واقع بعد از ارتقای سطح معارف افغانستان است، چون برداشت ما یه هست که در واقع تهیه ساختمان و امکانات اولیه تعلیم تربیه ضروری هست، بخاطر که ما باور داریم که اگر طفل مثلا در صنف اول تا صنف 12 مورن در داخل ساختمان درس میخوانن، دسترسی به میزچوکی دارن، دسترسی به امکانات کتابخانه دارن، اینا در واقع ضرورت های اولیه یک طفل در معارف است. ویل کېږي چې د سیمې خلکو هم د ښوونځیو په رغون او بیا رغونه کې ښه ونډه درلوده. د ناور ولسوالۍ یو شمېر اوسېدونکي وایي چې تر دې وړاندې به زده کوونکو په پرانیستې فضا کې زده کړې کولې، خو اوس وضعیت ښه شوی او ټولګي جوړ سوي دي، میز او چوکۍ هم لري. گریه گریه خوشحالی است، نه گریه مصیبت و گریه غم، به خاطر که آدمی که سالهای سال پابرهنه باشه، سالهای سال در رنج و زحمت باشه، سالهای سال در فقر و بدبختی زندگی کنه، یک وقت ببینه که از او زیر باران نمناک و از او بادهای بسیار خطرناک و طوفانی که خیمه ها را هر روز پاره میکرد دیگه بیاید در زمین ساختمان و اینجی به درزهای خود ادامه بده. ما از این که در روز خوشتر در زندگی خود 53 سال عمر خوردیم بیشتر از این ما خوشی نداشتیم. شاگردایی که در اینجا درس میخوانه انشاءالله در آینده آینده های بسیار نزدیک آدم های بسیار مؤثر و خدمت گذار برای این مردم باشد. هغه افغانان چې توانېدلي په غزنی ولایت کې د پوهنې له بهیر سره مرسته وکړي په دې باور دي چې د هېواد د آبادۍ لپاره باید د دولت په تمه پاتې نه سي، ځکه هر وګړی مکلف دی تر خپلې وسې پورې د هېواد په ودانۍ کې ونډه واخلي. په کابل کې د ورته والي غونډه پای ته ورسېدله. د دې غونډې ګډونوال وایي په دې غونډه کې تازه مسایل زده کړي دي. دوی له حکومت غواړي چې ځوانانو ته ډېره پاملرنه وکړي. دلته په دې پروګرام کې ځینو غوره ځوانانو ته ستنلیکونه ورکول کېږي. دغه ځوانانو ملګرو ملتونو سازمان ته ورته د غونډې په جوړولو کې په 4 کمیټو کې برخه اخیستې وه. د کمیټې حقوق بشر بودم یا هیومن رایټس. د دې روزه گذشته بسیار صحبت های خوب داشتیم، مناظره و تبادل افکار و نظریات. تونستیم بسیار یک راه حل های درسته به خاطر امو اجندای ما پیدا کنیم. په دنیا کې شزی د کوم مشکلات سره مخامخ کیږي او دغه لپاره باید د کوم هیوادونه چې دی باید دغه په عقل باندې کوم ګامونه واخلي، کوم مثبت ګامونه واخلي تر څو دغه مشکلات سره مش په ګډه باندې یو حل لار ورته پیدا کړو. یو شمیر خصوصي شرکتونو او هوټلونو هم دا پروګرام تمویل کړی و. هغوی ژمنه وکړه چې د ښه راتلونکي په لور د ځوانانو اوبرتلو په برخه کې به له هغوی سره مرستې وکړي. دا ځوانان په تیرو 2 ورځو کې د نړۍ د ډیپلوماتانو د ونډې په تمثیل کولو سره راڅرګند شو او په نړیوالو بحثونو یې خبرې وکړې. مدت 2 ماه میشه و که کار خود شروع کردیم، خود ما والنتیر بودیم، 19 نفر تا حال ادامه داریم که کار میکنیم. دوباره چی پراتون که یو تکرار دیپلومات و یو تکرار سیاستوال هم او پا نریوال و سازمانون و خصوصا پا بلگر ملتون که در افغانستان از تایی توپ بردی رکت و گبانده و کرشم. دا یاد غونده مسئولان دا هواد دا زوانان و دا ظرفیت پا الوریدو که دا ملگر ملتون و سازمان
او د نورو بنسټونو مرستې جدي اړتیا بولي او د ځوانانو د ظرفیت د لوړېدو په برخه کې د نورو پروګرامونو له ترسره کېدو خبر ورکوي. دا هم بهرنی خبرونه. په امریکا متحده ایالاتونو کې د ولسمشری ټاکنو له نږدې کېدو سره کمپاینونه زیات شوي دي. ټرمپ او کلینټن وړي د ټاکنو تر ورځې پورې ډېر پلویان ترلاسه کړي. تر دې دمه دواړه کاندیدان په نظر پوښتنو کې په مساوي حالت کې دي. د امریکا متحده ایالاتونو د ولسمشری ټاکنو تر سره کېدو ته یوازې څلور ورځې پاتې دي. هیلری کلینټن دیموکرات کاندید او ډونالډ ټرمپ جمهوری غوښتونکی کاندید هڅه کوي چې په ټاکنو کې بریا ترلاسه کړي. هغوی په یو بل نیوکه او تورونه لګوي. پوهیږي چې د امریکا د امنیت په اړه په هیلری کلینټن اعتماد نشو کولی. د هغې د میلیونو اوضاع وګورئ، آیا کېدای شي په هغې اعتماد وکړو؟ هیلری د امریکا د ولسمشرۍ لپاره مناسبه نه ده. هغه د امریکا د ولسمشرۍ ټاکلو لپاره تر ټولو ناشایسته کس دی چې کاندید شوی دی. په همدې حال کې هیلری کلینټن وایي که چیرې ډونالډ ټرمپ د امریکا ولسمشر شي، نو په دې هېواد کې به د تبعیض لمنه پراخ شي. دا سمه ده چې ووایم بدلونونه به راشي، د ژوند د یوې برخې بدلون به رامنځته شي، خو پوښتنه دا ده چې څه ډول بدلونونه به رامنځته شي. آیا یوه پیاوړې امریکا به جوړ شي یا داسې امریکا چې په کې له یو بل نه به ډار زیات وي؟ په امریکا کې د ولسمشرۍ سراسري ټاکنې د نومبر په اتمه ترسره کیږي. نظر پوښتنې ښیي چې کلینټن او ترامپ په څو ایالتونو کې په مساوي توګه سره روان دي. په ایران کې اووه دېرش کاله وړاندې په همدې ورځ د اسلامي انقلاب په راتلو سره یو شمېر محصلانو په تهران کې د امریکا متحدو ایالتونو سفارت اشغال کړ. له دې پیښې وروسته د تهران او واشنګټن ټولې ډیپلوماټیکې او اقتصادي اړیکې پرې شوې. اوسم رسیدو اقتصادي خبرونو ته. د روښانه بانکي سیاستونو نشټون په تیرو شپاړسو کلونو کې په هیواد کې د بانکداري نظام د ودې مخه نیولې وه. د خصوصي بانکونو یو شمېر مسؤلان وایي حکومت باید د بانکي نظام د ښه کېدو لپاره ډېر کار وکړي. اوسمهال د هیواد له دېرشو میلیونو وګړو له ډلې یوازې لس سلنې له بانکي خدماتو ګټه پورته کوي. اوس هم د هیواد بانکونه په پرانیستي لاس نشي کولی د هیواد په هره برخه کې خدمات وړاندې کړي. په هیواد کې د یو شمېر خصوصي بانکونو مسؤلان په هیواد کې د بانکي خدماتو د پراختیا په برخه کې د حکومت په ځانګړې توګه د افغانستان بانک د پروګرامونو نشتوالی، نامنۍ او د پورونو د ورکړې په برخه کې ستونزې د بانکوالۍ د پراختیا په وړاندې ننګونې بولي. مشکل اصلي و اساسي در مقابل بانکداری افغانستان کمبود زیربناهای تخنیکی و قوانین، نبود قوانین یا عملی نشدن درست قوانین است. بانک ها اگر بخواه به اصطلاح تولیدات و محصولات جدید در بازار عرضه کنه، اما زیربنای تخنیکی بر اونا مهیا نیست. پس این حکومتی در رو پس زنگری توگه در افغانستان بانک کیست چیز اشتا که چیلی در بانک کنو سنزی آواده شی نو به هیواد که با بانک والی و دو او اس ارتیاد چی در افغانستان بانک لخوا یو واحد تقلیر منشی بانک کنو پر دیر اعتماد خپل خدمات براخی. اخوه در بانک والی در برخی و شمیر کارپوهان په هیواد که در بانک والی در تکنالوژی نشتواله اساسی ستون در بودی و ویچه در بانکونو میاری خدمات په هیواد که در بانک والی در براختی علامل کیگی. هغوی وایي په برېښنایي توګه د پیسو ورکړه په هیواد کې د بانکوالۍ د خدماتو د پراختیا بله چاره ده. موږ اړتیا لرو چې ډېر شمېر افغان وګړي له بانکي خدماتو کار واخلي. دا کار د پانګونې د پراختیا په ډېرېدو سربېره په هیواد کې مالي خطرونه راکموي او هیوادوال کولی شي معیاري بانکي خدماتو ته لاسرسی پیدا کړي. دا په داسې حال کې ده چې ویل کېږي اوسمهال د هېواد ډېر شمېر وګړي خپلې پیسې له ځان سره په کورونو کې ساتي. که چیرې پیسې په بانکونو کې وساتل شي، نو بانکونه به په پوره اعتماد پانګونه وکړي چې دا کار د هېواد د اقتصاد د ودې لامل هم کېږي. ازبکستان چین ته د افغانستان د ترانزیتي توکو د صادرولو اجازه ورکړې ده. د شانګهای د همکاري او سازمان د غونډې په څنډه کې ازبکستاني چارواکو ویلي چې له دې وروسته چین ته د افغانستان د ترانزیتي توکو صادرولو ته اجازه ورکوي. اخوا د سوداګرۍ او صنایعو خوري مسؤولان له دې پریکړې هرکلی کوي. د شانګهای د غونډې په څنډه کې د افغانستان او ازبکستان چارواکو په ګډو خبرو کې ازبکستاني چارواکو منلي چې له دې وروسته به
د افغانستان ترانزیتي توکو ته چې چین ته صادرېږي له خپلې خاورې د تېرېدو اجازه ورکړي. اجرایي رئیس د شانګهای په غونډه کې د سیمه ییزو همکاریو پراختیا د سیمې د هیوادونو په ځانګړې توګه د افغانستان د ستونزو په باره کې اغېزمنه وبلله. Regional cooperation is one of the most هیوادونو لخوا د سیمه ییزو همکاریو پراختیا د اوسنیو ستونزو په مخنیوي کې ډیره اغیزه کولی شي. دا همکاري ثبات رامنځته کوي. موږ هڅه کوو د دوو همکاریو په پراختیا سره په خپل هیواد کې د پانګونې لپاره ښه فرصتونه رامنځته کړو. اخوا د سوداګرۍ اوسنی خوني مسؤلان وایي چې د چین د اوسپنې پټلۍ له لارې به په کار اخیستو او د ازبکستان له لارې د افغانستان د توکو ترانزیت به د افغان سوداګرو د ستونزو ډیره برخه واره کړي. وعده سپوردن کې بعد از باید تمام صادرات افغانستان از ری ریل از طریق ریل از مزار شریف بارگیری و به منزل برسه. این کاری بسیار خوب است و واقعا یک تسهیلی بسیار جدی در صادرات ما است. دو میاشت وړاندې افغانستان ته د چین د لومړي اوسپنې پټلۍ په رسیدو سره د چین له لارې د نړۍ له ریل شبکې سره د افغانستان د نښلول کېدو هیلې ډېرې شوې. خو له دې امله چې افغانستان د ازبکستان له هیواد سره د ترانزیت او سوداګرۍ په برخه کې تړون نه درلود، چین ته د افغانستان د سوداګریزو توکو له لېږدول کېدو مخنیوی وشو. خو ویل کېږي چې اوسمهال ازبکستان د افغانستان ترانزیتي توکو ته چین ته د ورتلو اجازه ورکړې ده. د کرنیزو محصولاتو د معیاري کېدو لپاره باید خصوصي برخه پانګونې وکړي. د کرنې او اوبو لګولو وزیر وایي اوسمهال د باغونو کابو 50% محصولات بازار ته له رسېدو مخکې خوسا کېږي. نوموړی زیاتوي چې باید معیاري کارونه وشي. د هلمند او روزګان ولایتونو بې ځایه شویو ته د مرستې راټولولو په لوبه کې د زغرستاني زی لوبډلې د نجیب الله زدران لوبډلې ته ماته ورکړه. د دوغو سیالیو په پای کې حمزه وتک غوره لوبغاړی وټاکل شو. د هلمند او روزګان ولایتونو د جګړو بې ځایه شویو لپاره د مرستې راغونډولو په موخه د کرکټ لوبه د زغرستاني زی په ګټه پای ته ورسېده. په دې لوبه کې لومړی د ازغرستاني زی لوبډلې لوبه پیل کړه او د ټولو لوبغاړو په سوځېدو یې سیال لوبډلې ته 168 منډې هدف وټاکه. خو د نجیب الله زدران لوبډلې ټاکل شوی هدف پوره نه شو کړی او لوبه یې د دریو منډو په توپیر بایلوده. حشمت الله شهیدی د خپلې لوبډلې لپاره 450 منډې جوړې کړې. خو د نجیب الله زدران لوبډلې لپاره بیا نجات مسعود ښه وځلید او دوه لوبغاړي وسوځول. د لوبه په دویمه پاڼه کې د نجیب الله زدران لوبډلې لوبه ښه پیل کړه خو ټاکل شوی هدف یې پوره نه شو کړی او لوبه یې د دریو منډو په توپیر بایلوده. حمزه هوتک په دې لوبه کې ښه لوبه وکړه او د سیال لوبډلې درې لوبغاړي وسوځول او د لوبې غوره لوبغاړی هم وټاکل شو. په د افغانستان په هر کونج کې کچیرته زمونږ وطنوال زمونږ ملت د یو زور لاندې وي هغو ته باید مونږ په ګډه او ګپ اوګه یو ځای سو او د هغو مرسته وکړو. فریضه همه افغانانست که باید از چنین مسابقه ها اشتراک کنند و همه اداره و همه تاجرها باید از دی باره کمک کنند تا به کسایی که دور از مرکز هستند آسیب دیدن با او همکاری صورت بگیرن. ما د ټول افغانان دغه غوښتنه ده چې حداقل په داسې حالاتو کې نور کړنه کې په داسې حالاتو کې باید هغوی د زړه د اخلاص نه صدقه او چنده وکړي ځکه چې هغوی موږ ته سترګې دي. خدای نه خواسته که سبا په موږ باندې راشي دوی خلک به موږ ته کوي. نو ما د افغانانو همدغه غوښتنه ده چې همیش په داسې مشکلاتو کې دوی ټول یو وي. ټولو هیوادوالو نه مې همدغه غوښتنه ده چې دغسې خیریه کار کې همیشه موږ سره مرسته وکړي او که هر ځای کې کوم جنگ ځپلي هغو سره مرسته وکړي. یوازې دا نه چې په کرکټ کې که هر ځای کې څومره کوشش کوشي مرسته وکړي. ټاکل شوی د دغه لوبي راغونډې شوی پیسې د هلمند او روزګان ولایتونو بې ځایه شویو کورنیو سره مرسته وشي. همدارس د هیواد کرکټ بورډ دوونې وړاندې یوه بله خیریه لوبه هم ترسره کړې وه چې راغونډې شوی پیسې د کندوز ولایت په بې ځایه شویو کورنیو وویشل شوې. د هیواد د آی ټي ایف تکواندو ملي لوبډله له پاکستان سره د دوه اړخیزې لوبې په موخه اسلام آباد ته ولاړه. دغو لوبغاړو په سیالیو کې د بریا لپاره درې میاشتني تمرینونه ترسره کړي دي. داو خبری ساعت الله مو بلشه.